هذا كم يروزي جوي لا يروزي هو لا لا يروزي لا نيامات سلاتي يا حدو دقي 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 لکه په سواد کې دا کمال خلق ډیر زیات او بیا په پاده کې لګي دا کمی روزي چې وای دا روزي و الله دا روزي و الله دا نعمت راځي ها حدو دګ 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 دا غوونه د سرو دي دا یو په سو سو ټولې دا یو 75000 روپے د درې وړاندې ته یو غاخته دوه ټوپې دي دا د سرو د غاخ چې دنه دی وزن سیوانې نا دقا عام سيد دا خبر تلا جوشي فنا خا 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 تلا تيك تيك مرباني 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 الله